غزل ده راشه مروره روغه وکړو تل به نه یمه بیا به مې رابولې په ابدي خوب به بیده یمه پس له مرګه مه راځه زما و قبر خواته بیا ژوند کې یو واراسه بې له تا یاره مانده یمه لاس په لاس کې راکړه چې منزل په لور روان سو بیا ستورو نامیل به درته جوړ کړم هغه یمه یو خوا انساني تقسیم او بل خوا د ظلمت دور دې دور کې مینه یو کافره فلسفه یمه دا سودا په سر کې ګرځوي تسبیح په لاس ګرځي وایي ملا جان نور کافران زه فرشته یمه ملای و سنگر ته وړي ریبرې غلوي تل ملای و سنگر ته وړي ریبرې غلوي تل زما د کام بچو په بربادۍ باندې خفه یمه اخري کړي عرض د څوک شعر کې مې کدیستی او څوک بیا سنګریان دي زه څنګه درته ووایم چې خیر دی او شر بله غزل ته امید لرم چې ستاسو خوښه شي ورک یم له ځانه او هم ورک یم له دې نړۍ ورک یم له ایمانه او هم ورک یم له توبې نړۍ ورک یم له ځانه او هم ورک یم له دې نړۍ ورک یم له ایمانه او هم ورک یم له توبې نړۍ ورک په ورکه لاره د منزل په لټه یم روان ورک په ورکو لاره د منزل په لټه یم روان چا رانه خوب وړی د مزې چا رانه خوب وړی بې مزې یم مزې نړۍ ورک په ورکو لاره د منزل په لټه یم روان چا رانه خوب وړی بې مزې یم مزې نړۍ ورک د نوم ورک شو تشخص د هر دانا د غریبۍ په باد ور واخله لمبه سموږ نه پاتې پیسې نړۍ ورک شو تشخص د هر دانا د غریبۍ په باد ور واخله لمبه سموږ پاتې پیسې نړۍ ورک د نوم د امن هر خواته بدمنی خوري ورک د نوم د امن هر خواته بدمنی خوري ډېر بزر ورانه سي دا واوره د پیسې نړۍ ورک د نوم د امن هر خواته بدمنی خوري ډېر بزر ورانه شي دا واوره د پیسې نړۍ ورک پکړي د امن قاتلان له پښتونخوا څخه ورک پکړي د امن قاتلان له پښتونخوا څخه مل شي له منظور سره بېواکه پښتنې نړۍ ورک پکړي د امن قاتلان له پښتونخوا څخه مل شي له منظور سره بېواکه پښتنې نړۍ شعر ده ورک چې ګډو بیټ شي او د امن فضا جوړه سي ورک چې ګډو بیټ شي او د امن فضا جوړه سي خلاص چې له ناورین شو بیا به وکړو زمزمې نړۍ اخري شعر عرض ده څومره کم عمري کې ډېر غمونه جالب ولیدو څومره کم عمري کې ډېر غمونه جالب ولیدو اوس ورته هم یاد دي